أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بصبر وصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. د پښتنو د یووالي، آبادۍ، سوکالۍ او د لرو برو پښتنو د قومي وحدت د هیڅ د راژوندي کولو د قومي پیژند او د پښتني کلتور د ودې او پرمختیا لپاره یې ډېرې ستونزې او ربړې ګاللې دي. بې دریغه مالي او ځاني قرباني ورکړي چې له دې عمله د پښتنو په زړونو کې تلپاتې ځای لري. دا چې د 2006 کال راهیسې د سوات په سیمه کې بې شمېره بې وزله پښتانه په ډېره بې دردۍ سره بې ګناه وژل شوي او په سیمه کې ویره خوره شوې ده، ډېر اوسېدونکي له سوات څخه کډې کولو ته اړ شوي، خو خان لالا د پښتون قام او د دې بې وزله ولس د حوصلې او ډاډ په خاطر په سوات کې د خپل ولس سره پاتې شو. سره د دې چې خان لالا ته د دوستانو، خپلوانو او سیاسي ملګرو لخوا څو وارې د سوات د ناآرامه سیمې څخه د راوتلو په کلکه ټینګار شوی او کېږي، خو خان لالا له سوات څخه وتو ته تیار نه شو. د پښتو پښتونولۍ پګړۍ یې هسکه وساتله او هر راز مصیبتونو ته یې اوږه ورکړه. یو سنګر ولاړ یم او په خپل وطن بهر خارج کې هر ځای ته منډې تړلې، که لر دی که بر دی، او همیشه به دا دی دا لفظونه چې مونږ څلور ټوټکړې پراته یو او دا به مونږ څنګه یو ځای کېږو. هر یو تن راشي او هر یو تن پکې خپل خپل د وسه پورې په دې کې خپله حصه واچوي چې زمونږ دا کرښې دا وجود یو ځای شي. خدای پاک دې وکړي چې په راتلونکي وخت کې نور هم داسې مشران پیدا شي څنګه چې د زړه نه پاک خان لالا و. فلحال پہ زمونږ پښتون قوم ډېر خوار شو. هغه چغه، هغه آواز، هغه مینه چې هغه د قوم له ورکول او په خپل په دې ناجوړتیا وجود سره دا د امتحان دغه دی او دا د هغه د خسړیتوب خبره ده او دا د هغه د یووالي خبره ده چې په تیر کال باندې د دې راغلی و چې مونږ ورته وایي چې تاسو راشئ دلته کې په هغه ناجوړتیا وجود باندې هم دلې راغی او بیا هم دغه الفاظ وایي چې بچو دا آواز پرې نه دی او دا آواز مخ په وړاندې بوزئ. دلته دا خبره اړینه بولم چې ولې افضل خان لالا د پښتون سوسیال ډیموکرات د ګوند او ملګرو سره نږدې او کلک اړیکې درلوده. حتی زمونږ د ګوند ګڼ شمېر ملګري په نامه پېژندل. د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند د خپل منشور په بنسټ چې د ټولو پښتنو یووالی، ازادي او خپلواکي موخه او هدف دی او د لوی افغانستان یا پښتونخوا د دولت غوښتونکی دی رامنځته شوی دی او د همدغې نظریې او موخې پلوي افضل خان لالا هم و. افضل خان لالا په ډیرو ملي جرګو، سیمینارونو، علمي غونډو او په اخري ځل په هغه غونډه کې چې د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند د انګلستان د څانګې له اړخه د بریډفورډ په ښار کې د ده په ویاړ په کال 2014 میلادي د مارچ په میاشت کې جوړه شوې وه په ډاګه دا خبره غونډې ته وکړه چې د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند په لر او بر کې یوازینی ګوند دی
چې د ټولو پښتنو د یووالي او وحدت خبره په ډاګه کوي او د پښتون قامي وحدت د منشور یا بنسټیزې له مخې موخه او هدف یوازینۍ لاره زما د ټولو نه خارج ده چې په دې پسې ونه کړو. دا مشران دي پیړۍ دي نو هغه مړ سبا ده موږ او تاسو ټول مرو روان پسې ښه دا ده چې موږ داسې عمل وکړو چې د هده قدم تعقیب کړو چې دا روحن موږ او ساتنه په قبر کې خوشحاله شي چې دا د آینده نسل خوراجق شه او په یووالي باندې شروع کړي. هغه خو نور ادب نه تر اول نه تر اخره پورې دا ادب چې یو شي نو یووالی خو چې موږ هر سړی دا وظیفه ده که سړی یو شي د خپل قوم سره د خپلو ورونو سره نو د بیرون بدبختۍ نه خلاصیږي او که دا نه وي دا بدبختي به هم داسې را روانه وي. نو زه چون ورونو در سره ډېر خبرې کړي ستاسو وخت نه نیسم دا پاتې شکلم تقریر خوري خو وروسته د دې نه به پاچا صاحب یو دوا وکړي ختم به م وکړو موږ او تاسې او یو څه چې د یارکانو پختي دي هغه به هم سره په ګډه وخورو لمونځ به وکړو بیا به دوا کوو. خو زه د دغه ګوند نه د دغه کارمندانو چا کار کړی دی ټول نه یو جان مننه کوم چې موږ او تاسې راغونډ کړلو په دې ځای باندې او دغه پاتې په ښه صورت باندې اعلان کړله نو دېونه هم د ټولو نه مننه کوم چې دا کار ګرانو عزتمندو کتونکو زه وسیم تعبیر د قامی ادبي دیرې لاړه خستاسو ته مخاطب یم. زه دا وخت د جرمنی په کولن ښار کې ولاړ یم کوم ځای چې د پی ایس ټی پی جرمنی د پښتون سوشل ډیموکراټیک پارټي جرمنی راړخه د خدای بخلی خان لالا په ویاړ کې یو غونډه شوې ده. په دې غونډه کې د هنر د هرې شعبو نه درنو پښتنو حصہ اغستې ده برخه اغستې ده او مختلفو مشرانو پکې د خان لالا په اقله باندې خپل نظر او خپلې خبرې وړاندې کړې. په دې خبره کې څه شک نشته چې خان لالا په پښتو مینو درون پښتنو او کلک مسلمانو او په پښتنو کې دا واحد یو داسې رهبر و چې هغه کې د قامی وحدت خبرې په ډاګه باندې په هر ځای کې کړې ده. د پښتنو د یووالي دپاره د خان لالا هلې ځلې د هیچا نه پټې نه دي. د افضل خان لالا دا ارمان و چې پښتون قوم په یو ټغر غونډ شي او دا ارمان د خان لالا په ژوندانه سرته ونه رسید خو په مونږ نورو پښتنو دا فرض دی چې مونږ د خان لالا د دې ارمان سرته رسولو دپاره خپلې هلې ځلې وکړو. نو راځئ چې په دې موقع باندې مونږ د نورو مشرانو سره د امزولو سره چې د هنر د هرې چوبې سره د هغې تعلق دی د هغې سره خبرې وکړو او د هغوی نظر د افضل خان لالا په عقله واخلو. و چې دستار تړي هزار دي چې دستار تړي هزار دي د دستار سړي په شمار دي. په پښتو کې یو متل دی وایي چې سل دې ومره خو د سلو سر دې ممره. په رښتیا سره هم چې خان لالا د پښتنو یو ستر مشر او په خپل ژوند کې ډېرې خوږې ترخې د پښتون قام دپاره په ځان باندې زغملې دي. د دې مړینه د پښتون قام په منځ کې یوه لویه تشه ده او زه د پروردګار عالم نه دا دعا کوم چې دوی ته مغفرت په نصیب کی او پاتې خلکو ته اقاربو دوستانو مینوالو او ټول پښتنو ته چې د دې سره نږدې اړیکې لري هغوی ته د زړه صبر ورکړي او د دغه رنګه پښتنو مشرانو دپاره د پښتون قام د یووالي په هکله باندې دعا کوم چې د دوی ځای خو به څوک ونه نیولی شي خو خدای دې رحم وکړي چې د دوی ځای زموږ پښتانه مشران نور پیدا شي ونیسي او پښتانه یووالي او اتحاد ته ورسیږي. خان لالا د پښتنو د شعور د بیدارۍ لپاره نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کولې. ارواښاد یو سپېڅلی د دستار او د کار سړی و. الله تعالی دې موږ ته دا قدرت او توان راکړي چې موږ د خدای بخلی خان لالا او ارواښاد ډاکټر کبیر ستوري د قام د یووالي امن او پرمختګ هیلې چې هغې ورته بې ساري خدمتونه کړي وو پوره کړو. خدا خدا چې په خونم څوک یادیږي مړ هغه دی چې نوم او نښان نه وي. خان لالا تر څو چې هغه وخت نه چې زه پیژنم
تقریبا 20 کال کی خان لازم موږ د سه مو شروع چټر اخونه لر خو داغه هر اخنه زدکړه پکال او هغه د سه خصوصیات لر چې واکن د شغنې سره زدکړه کولې شي داغه ټوټه کې درې مهم شان چې زما باندې خپل ډیر زیات تاثیر کړو ډیر مهم او شاګه په ډیټینګار کولو هغه دا ویلې چې خدمت قوم ته خدمت کول وطن ته او خلکو ته خدمت کول چې دي دا باید ځان ومنل شي نه چې وویل شي تنها ویل نه بلکې ومنل شي هغه انسانان چې دا په ځان منلې دي د خدمت کول او هغه فیصله ځان سره کړی هغه کامیاب خلک دي او هغه کولی شي چې څوم کې چې دا ډېر اساس تشکیلې او دغه اساسي خبره ده چې سړی چې شوی هغه باید په ځان باندې ومني یعنی هغه کار به دویم دا ده چې خو ټول په میډیا کې هم ډېر زیات هغه د قومي وحدت خبره چې کوله چې په دا منطقه کې آرامتیا نشي راتللی یا په ټول افغان کې هیڅکله سوله نشي راتللی تر څو چې پښتانه سره نه یو ځای شي او دا ټوټې ټوټې دغه چې دي دا به یو ځای شوی نه دغه واقعیت دی چې په دې باندې باید ټول پوه شي چې بغیر د یو ځای کېدلو نه د ټول افغان ارامي نشته د ټول پښتون ارامي نشته د ټول منطقې ارامي نشته خان لاله نور ډېر بحثونه لر هغه د طریقه د خبرو د هغې د لباس اغوسته د هغې سره انسانان چې دې سره څوک به کېناستل او ډېر زیات به ته هغه دا چې په ډېر په صداقت او په ایمانداري او علمي بحث به کوو نو دا زده کړې او ډېر ډېر بحثونه لري د خان لاله هر څه باید زموږ پوهان سی وڅېړي او نوي نسل ته ورکړي چې دې نه زده کړو خدای دې وبخښي او خدای دې مان نسي نو یو شعر دی چې دستار تړي هزار دی د دستار سړي پشمار دی نو په ډېر تعصب سره په ډېر خفګان سره دا دې خبرې اظهار کوم چې یو بل د دستار سړی دی یو بل د پټکی سړی یو بل د غونډې سړی یو بل د شمار سړی هغه زمونږ د پښتني معاشرین او د دې قوم نه مونږ داغه نه محروم شلو دا د لروبر افغان ولس د پاره یو لوی ضایع او یو لوی تشلرم اگر چې خان لاله په خپل منګه څوزل دا غي نه دا خبر اوریدلې و د لر او بر کلمې هغه په خپل خلاف هغه ول چې دا ټکه په ما ډیر بد لګي خو بیا هم منګه د لفظ استعمال کوو هغه به یو مثال ورکو چې مثال یو سړی دی سر لري خپې لري لاسونه لري تنه لري وجود لري دته وجود وایي دته انسان وایي اوس کته سر په یو ځای کې کې دي او لاسونه بل ځای کې کې دي خپې بل ځای کې کې دي د دې څوک انسان نه وای یا د دې وجود نه وای نو هغه په دې عقیده باندې چې زمونږ وجود د وخت د غاصب او د غدار د لاسه په ټوکړو تقسیم شوی دی درې ځای څلور ځای تقسیم شوی دی او د قومي وحدت خبره به همیش کوله چې پښتانه باید په خپل کې کینی اتحاد او اتفاق خبره به کوله اگر چې هغه به دام ویلا چې پښتنو کې اتفاق ډېر په مشکل له چرآشي او که اتفاق ووم کې د قضا مسپخینه پورې بیرته اتفاق رنګي او ختمي نو الله دې وکړي چې مونږ داغه په افکار او داغه په خیالات او داغه په نقش قدم باندې روان شو او د پښتنو لپاره په آینده وخت کې په آینده را روان وخت کې یو څه داسې وکړو چې داغه روح په خاط شي بس دعا ورته کوو الله دې د کورنۍ ته دوستانو ته او دغه ټولې منطقې ته څوک چې داغه سره محبت لري ټولو ته د الله نه صبر جمیل دلته نن خان لاله فاتحي ته راغلی و افضل خان لاله فاتحي ته خان لاله زمونږ د پښتنو یو ملي مشر د بری او د کتو خو د پښتنو یو پاک سپیشلی مشر دی او د خدای نه غواړو چې خدای دته جنتونه ورکی او د الله تعالی نه سوال کوو چې الله تعالی د موږ پښتنو ته دغه مشران نور را پیدا کی او زه فکر کوم چې په اوسنی حالت کې زمونږ هم دغه مشر دا زمونږ لپاره ډیره لویه ضایع ده بے حد زیادہ ضائع دد سے تو اس پوری زبی کرنا کم کو سکو نہیں سی خو امید کو دوا دوا کو چ خالق پر دیگار دی منگتا دغه سے مشران خدای را وبخی را پیدا کی نو خدای دې جنت نور کی خدای دې وبخی او خدای دې منگو پختنو باندې نن خو ډیر بد حال دی امید کو چ خدای پر یو مهربان شي او یو څه زمنګ د ولس حالات خشي منگ دا افضل خان لال پر د جنات فردوس هیله او ارزوینه کو خو
خدای تعالی دې هغه وبخي او د غینیز دې دوستانو عزیزانو ته تسلیت ارزو همدارنګ درستو دغه پارټي او په مجموع کې د درستو افغانانو لپاره تاسو طریقه تسلیت ورکو واقعا هغه مسلمان په خدای ماین په وطن ماین او په پښتو ماین سره او زمونږ د ولسونو افتخار دی خدای دې هغه د جنت فردوس لایق ګرځي وګرځي او دا دعا به ورته مونږ همې شو خان لاله مې پنځه لس کاله تقریبا یا لس کاله مخکې مې یو وارې ملدلی په فرانکفورت کې و نه پوهېږم په کلن کې و رښتیا سي هغه خبرې مې خوښې هغه یو پښتو مین سړی و او یو قامی مشر و او واقعا پښتو ته خدمت کاوه او دا خبرې ما باندې دومره تاثیر وکړې چې رښتیا دا له مرګ نه خبر شوم او ډېر خپه سو هم دې لپاره په دې هغه کې مونږ برخه واخیسته په فاتحه کې او خدای دې هغه ته فامیل ته درسو ته خدای وبخښي خدای دې وبخښي او هغه ته خدای دې اجر ورکړي په کته پښتونخوا کې په نړۍ کې په آلمان کې همیشه د وحدت لپاره د یووالي لپاره د قوم د ټولنې لپاره زحمت استلې زه په دې یو دوه دقو کې د هغه ټول کارنامې تاسو واوریدل نو هغه ته د خدای جنتونه ورکي او د هغه قوم ولست مونږ او تاسو ته د خدای دا وسره کی چې په هغه نیکو لارو چې قوم د پاره خلکو د پاره او ولست پاره کوم قدمونه یې خېدی مونږ هغه قدمونه نه یوازې په هغه قدمونه لړ شو بلکې د اوسنی وز سره دغه قوم د اوسنی غوښتنو د جهان د اوسنی شرایط سره د قوم د سي درجه ته ورسو چې د نړۍ په نور قومونو سره یو ځای د ژوند کولو او د سلاميز ژوند کولو توان او وسلو نن زه په دې عقیده یم چې مونږ ټول پښتونو لسر او بر نن یو ملي را بر چې دغه لاس اور کړی دی او دا زموږ لپاره یو ملي غمیزه ده مرګ یو حق شه دی هر انسان چې پیدا شي هغه به ورته دنیا نه زی اما بعض انسانان داسې په ډیرو قومونو کې پیدا شوی دي چې هغه جسمانی توګه باندې خلل شي اما هغه مړ نه وي همدغه انسانان دي چې د خپل ژوند کې مرګ له شکست ورکی خاناله خپل سیاسي سفر د بچا خان د کاروان سره شروع کړي او اما د تیر ډیر شو کارونه هغه د خپل سیاست مرکزی نقطه چې هغه د لارو وحدت وټاکو او په دغه لار کې هغه خپل دغه مبارزه دې هټ راوسته چې نن ټول افغان ولس لر او بر دغه خدمات تعریف کوي او ملي وحدت د خلانو دغه مبارزه او دغه زیار په وجه باندې نن ټول احساس پښتونو پیدا کړي چې واقعي بغیر د پښتون د وحدت د پښتون قوم چې دې نور او ژوندۍ قومونو سره کېدې نشي نو موږ د خلانو د خدمات یادو خدای پاک دی هغه جنتونو نصیب کی او بهترین خدمات هغه د خانلاله لپاره د زموږ د وړخه چې موږ د هغه د غلار چې کوم پرې خو دی بوګه پاک لار باندې لار شو هغه تاخ خانلاله د ټولو پښتنو رهبر وو د خدای تعالی د شور سره وکي خدای دې رحمت ورکړي موږ ټول پښتانه په د باندې نازي شو او همیشه د پښتنو د صفات وردی د پښتانه باید د څخه پند واخلي د ټولو هغه پښتانه چې د افغانستان کې دي که په پښتونستان کې دي که په لار کې دي که په بار کې د ټولو پښتنو د رهبر په صفت باندې باید وپیژنو او د ټولو کاروت څخه پند واخلو د ټولو هغه کارونه چې د کړي دي د صفت وړتي موږ باید د ټولو کاروت څخه یو نه چې جګری واخلو او ټول باید په پښتنو په رهبر باندې وپیژنو د رهبرۍ حیثیت لري ټول زموږ اولادونه او ټول هغه کوچنیان چې نن ورځ دې محفل ته داخليږي باید ټول چې ور وپیژنو او د هغه څخه د رهبرۍ څخه ټول اولادونه ټول ځوانان ټول باید پر دغه لار باندې ولاړ شي او د ټول کارونه چې هغه کارونه چې د کړي دي هغه ټول څخه دوی باید ټول پند واخلي او دغه لار د تعقیب خان راز پیژنم او زال خان او زال ډیر وخت سره دیش کار سره شریف پاتې شم او ما د سره کوم نه نو ډیر لازم او په پښتو ولاړ شو یو ځینې نه خیبه سره دام ده چې د کل وزیر شو نو د پارلمان کې په پاکستان کې وزیر شو په پارلمان ته دی لار نو د اردو بیا د انګلیسي بیا د مګر د خپل جواب په نوخ پښتو خبري وکړلې دا د یو ځینه د اعظم او د خپل په خپل جواب کلا کولاړو غره د اردو بیا د انګلیسي مرزا دا دغه دا دویم دا
چې د خپل دینی په اړه باندې خپل ډیر معلومات لرل او د قوم د والی په ارمان تر اخر تر مرګ پورې د پاس خدای دې اعظم نه ونه کړی او د ارزو چې ټول قوم او د مرحوم خان افضل خان لالا چې د پښتنو قومي وحدت سالارو هغه مړینې پښتنو ته د پښتنو ټول قوم او ټبر ته لوی ضایه ګڼم. خدای دې مونږ کې توفیق مونږ ته د خدای توفیق راکړي. خدای دې زمونږ وس او قدرت زیات کړي چې د هغه دغه سپېڅلې لار تعقیب کړو. زه د زړه د اخلاصه هغه ته د جنت پیردوس دعا کوم. د الله د دلبر نه غواړم چې خدای ته ټول ګناهونه وبخښي او په هغه دنیا کې د ټولو خدمتونو اجر ورکړي. افضل خان لاله د پښتنو داسې یو مشر و چې زه فکر کوم په پښتنو مشرانو کې به نه مخکې او نه وروسته د ده په شان خلک راپیدا شي. زه هغه ته ډیر د احترام او قدر په سترګه ګورم. هغه زموږ ځان له ملي مشر نه و بلکې زه په دې ځای کې دا مناسب ګڼم او وایم چې هغه زما یو شخصي دوست او ملګری هم و. ما په خپل ژوند کې چې د هغه سره کمې ترخې او خوږې تیرې کړې دي او کم باسونه کړي ما په خپل ژوند کې د هیڅ یو مشر سره دومره باسونه او جدي باسونه نه دي کړي. چې هتا ډېرو ملګرو به کله کله دا هم ویل چې ته ډېر تیز نه ځې په دې مسلو کې. بیا ما به همیشه ملګرو ته دا ویل چې دی زمونږ یو قومي مشر یو سیاسي مشر او زمونږ ملګری او مشر دی او دی د قوم او د مشرانو د هغو خلکو په قطار کې راځي چې مونږ باید د ده نه زده کړه وکړو. د ده سره د پښتنو د قومي وحدت خبرې چې دا زمونږ د پښتنو د ټولنیز ولسمشریز ګوند د منشور بنسټیزې موخه او هدف دی د ده سره غبرګې کړو او په رښتینی او عملي ډول د قومي وحدت او د پښتنو د یووالي لپاره داسې یو میدان جوړ کړو چې دې ته نه په نظریاتي خبرو او نه په ځان له بحثونو مباحثو بلکې په عملي ډګر دغه مقصد او هدف د پښتنو یووالي د منزل او هغه ځای ته ورسو چې کم ځای پورې د دې منزل هدف او مقاله چې کوم هدف لپاره مبارزه کوله او د پښتنو د یووالي لپاره هغه د ژوند تر اخري سرګې پورې د خپل مبارزه نه لاس وانه غوس سره د خان لاله دغه هدف ته ونه رسید او د ژوند د ارمان او مرام پوره نه شو. خو د مرګ نه وروسته به ان شاء الله دغه ارمان په لور مونږ قدمونه اخلو او مونږ به د خان لاله په پل پل ږدو. خان لاله زمونږ روحاني او سیاسي مشر زمونږ غونډه ته دلته راغلی مونږ هلته ورغلی او خان لاله چې د پښتنو قومي وحدت لپاره کوم خدمت کړی د پښتنو د قومي وحدت د یووالي نظریې لپاره نو هغه د هغه د مرګ نه پس هم جوته شوه ښکاره شوه څرګنده شوه چې په لر اوبر کې و د ټولو خلکو د ده د مرګ نه پس هم عزت ورکړه او د خان لاله په دې قدم به مونږ قدم ږدو او د خان لاله په پل به مونږ پل ږدو د پښتنو د یووالي نه مبارزه به مخته وړاندې. خان لاله وکن یو اسلامي شخصیت و او هغه د قوم او د ولس په درد باندې دردمند و. هغه ټول ژوند او ټول مبارزه په همدې لار کې کړی و. هغه د وحدت لپاره یووالي لپاره ډیر کار وکړ او هغه حتی په اروپا کې افغانان خصوصا پښتانه سره یو کړ او د هغه مهمه خبره دا و چې په پښتو اسلام او وطن کې سره یو یو. د دې درې واړو نه په ګډه دفاع کوو او نو د هر څوک په خپله پارټي او خپل تنظیم کې اوسي. نو زه د زړه له کومې دعا ورته کوم چې الله پاک دې جنتونه نصیب کړي او الله پاک دې وبخي او الله پاک دې خپل نعمتونه او جنتونه ور په برخه. د خان لاله مبارک ټولو خلکو خبرې وکړې. خان لاله څوک وو؟ څوک نه و؟ ټوله دنیا پیژنې، ټول پښتانه پیژنې، پاکستان پیژنې، اروپای پیژنې. خو د خان لاله کمی به مونږ ته ډیر زیات وي پښتنو ته. ولې چې خان لاله هغه رهبر و چې د قومي وحدت لپاره هغه په ځان باندې شپه او ورځ یو کړو. هغه یو نیک انسان و، هغه یو درون پښتون و. د هغه پښتونوالي باندې خبرې هم کمی دي چې سړی وکړي. د هغه په نیکوالي باندې هم خبرې نشته دومره چې سړی وکړي چې هغه څومره نیک و. یعنی هغه د په
لنډو الفاظو کې سړی نشي راوستی. خو زمونږ دا خواهش دی چې خدای پاک د خان لالا له جنت فردوس ورکی او خدای پاک دی د هغه په شان دی دغه شان ته نور پښتانه مشران پیدا کی چې زمونږ دا سلور سی ټوکړي وجود کم قومی وحدت مبارزه چې هغه شروع کړله چې دا نور په مخ پر وړاندې لاړ شي. او مونږ د پی ایچ ڈی پی والا خدا هغه ملګری وو او هغه زمونږ ملګری وو. مونږ مشر ګڼو دو مونږ به مشر ګڼو او دا دوا به کوو چې خدای پاک دی هغه ته هغه ډیر عمر د راحت کی او خدای پاک دی زمونږ دا سلور ټوکړي یو ځای د خان لالا چې زمونږ قومي مشر د لر بر د پښتنو د یووالي دپاره ډېرې الی ځلې کړې دي د خدایي خدمتګارانو چې د پاچا خان نه شروع کیږي تر مرګ تر ورځې پورې دغه بیرغ اوچت ساتلی دی. د ده د خدمتونو مونږ ستاینه په الفاظو کې نشو کولی او زمونږ به کوشش دا که خدای توفیق راکړي چې د ده په قدم قدم کیدو او د پښتنو د یووالي ازادۍ ابادۍ او سوکالۍ دپاره دا د پښتنو یو رښتینی قومي مشر د ملي وحدت سمبول او په ټولو پښتنو باندې پښتانه هم پرې ګران وو او دا هم په پښتنو باندې ګران وو. د ده مرګ زموږ دپاره یو لویه ضایعه ده او خدای دې وکړي چې موږ ټول د ده په قدم نقش قدم باندې قدم کیږو او د زپلی شوی قوم ته خدمت وکړي. د خپل ځان په استازیتوب د ستر مشر او درون مشر خان محمد افضل خان لاله مړینه نه یوازې کوزی پښتونخوا ته بلې پر ټولو پښتنو ته دا یوه غټه ضایعه بولم. د دې تشه واقعا ډکېدونکې نه ده. د دې قومي وحدت یو ستر سلاړ وو او ان شاء الله د ده دغه نصیحتونه د ده دغه مبارزه او د دې دغه جدوجهد دا باید ځوانان مونږ او همدغه رنګه د روان ژوندی نسل دا باید مخ باندې بوزي او په دې هیله چې د ده امیدونه او د دې ارزوګانې چې وي دا په عمل کې متعدي د خدای بخښلي خان لاله افضل خان مړینه ده د افغان پښتون قوم یا ملت لپاره یوه ستره ضایعه ده. د خان لالا فرق د نورو پښتنو مشرانو سره په دې کې چې خان لالا واضح کړنلاره او ارمان درلوده مرام یې درلوده. ځکه د تل په پښتون قومي وحدت باندې ټینګار کړی وو او دا د پښتنو د یووالي یوازنۍ لار ده تر څو پورې چې دا قوم یو نشي پښتون افغان به هم په لار او هم په بر کې همداسې ذلیل خوار او د نورو د استعماري ځواکونو قوتونو او د نورو د ګټو قرباني وي. نو خدای دې افضل خان لالا ته جنتونه ورکړي او خدای دې پښتانه ټول پښتانه د افضل خان لالا او د نورو مشالانو چا چې د پښتون قوم د یووالي لپاره نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کړي دي روان کړي او دوی دې دغه تللي مشران دي د آینده نسلونو او د موجوده نسلونو لپاره سرمشق او یو مثال وګرځي. ته د لوی څښتن څخه د فردوس جنت هیله لرم. د خان لالا ټولې کورنۍ خپلوانو ته او همداسې موږ ټولو پښتنو افغانانو ته د لوی څښتن څخه د دې لوی ځای اجر غواړم. خدای دې ته جنتونه ورکړي او اخیریت خدای روحان دی. خان لالا واقعا یو ډیر قوي رهبر وو. واقعا مسلمانو په وطن سره مینه وه، د پښتون قوم سره مینه وه، د لر و بر پښتنو د یووالي سره مینه وه. د دوی لوی ارزو دا وه چې خدایه زه به په ژوند کې دا ارزو ده زما چې کله دغه پښتون قوم وینو چې لر و بر سره یو ځای شي، دغه منحوسه د ډیورن کرخه دا زموږ د سینې نه لرې شي او لر و بر سره یو ځای شي، وادره مو یو ځای شي، قوم مو یو ځای شي، پښتون مو یو ځای شي. دا د ډیر لویه ارزو وه. واقعا ډیر قوي شخصیت وو، با عزمه انسان وو. دی په خپل وطن باندې مین وو، په پښتون قوم باندې مین وو. دی نه وو داسې لوج خان وو. دی د کشر سره کشر وو، د مشر سره مشر وو، د لوی سره لوی وو، د هر یو سره ول. دی په خپله ډیر لوی عالم وو، ډیر پوه انسان وو. نو دا یوه ډیره لویه ضایعه وه چې دا موږ د لاسه ورکړلو. د دې ځای ډیر جبران نه پزون کې رجدا ډیر پوره شي. نن ډیره غمجنه ورځ ده. د افضل خان خان لالا د مړینې او د فاتحه ورځ ده. په جرمنی کې د کولن په خار کې
ډیرې پښتانه راټول شوی دی او د خان لالا د مړینې په حق لبانې دعا کوي. ریښتیا خبره ده چې خان لالا د کوزې او بری پښتونخوا په زولۍ کې یو ډیره ستره تاریخي، سیاسي او ادبي لویه سټه وه، او دا تشه همداسې پاتې شوله. خدای دې دې وبخي. هغه ته زه یوه څلوریزه ډالۍ کوم. نن به د سواد د تړو زر کې ژاړي، نن به د سواد د تړو زر کې ژاړي چې د پښتون د سلو سر پرې وتو او د پامیر ځاڼې هم په هټ کو ښکاري، څومره لوی تندر په خیبر پرې وتو. درنو دوستانو، تاسو د خان لالا په اقله د ډیرو مشرانو نه ډیرې خبرې واورېدې. د خان لالا په اقله خان لالا لدی الله تعالی جنتونه نصیب کی. خان لالا کمی به په پښتون قوم کې همیشه وي، او دا کمی پوره کول چې دی دا ناممکن دی. الله تعالی دې په پښتنو خپل رحم وکړي چې زموږ داسې نور مشران میدان ته راشي چې هغه واحد د پښتون د وحدت لپاره، د پښتون قامی وحدت لپاره خپل هلی ځلې وکړي، او د هغوی د ژوند مرام هم دا شي او زموږ د ژوند مرام هم دی چې باید پښتون قوم چې د دنیا په هر ګوټ کې دی هغه یو ځای راټول شي. نو ګرانو کتونکو، زه وسیم تعبیر د قامی ادبي دیرې اړخه ستاسو ډیر مشکور یم، ډیره مننه او تاسو ښه وخت غواړم.